بسم الله الرحمن الرحيم. ګرانو شاګردانو، زموږ تاسې د دې ساعت درس دی د سکلیټي عضلاتو تنظیم. سکلیټي عضلات مکمل عضله هم یو پوښ لري، او بیا هر عضله چې په منځ کې په فاسیکلونو باندې ویشل شوې ده هغه فاسیکل هم یو پوښ لري، او هر فاسیکل چې بیا د مسل فایبر درلودونکي دي هغه مسل فایبر هم یو پوښ لري. د ټولې عضلې پوښ ته که تاسو دلته وګورئ، دا د ټولې عضلې پوښ دی، دا سپین چکر ټول عضلې پوښ لري. دې ته ایپیمیزیم وایي، ایپیمیزیم چې د منظم نشنه جوړ شوی. دا بنډلونه دي، بنډل دی، بنډل وګورئ. د همدې ایپیمیزیم نه د کنکټیو تیشو بنډلونه منشأ اخلي، د او د کنکټیو تیشو بنډلونه چې بیا د عضلاتو بنډلونه پوښي، د عضلاتو ته یو پوښ ورکړي، د عضلې بنډل پوښ جوړ کړی. دا د پیریمیزیم په نامه یادیږي، دا سپین خط چې دا هم د کنکټیو تیشو نه جوړ شوی. او بیا هر عضلې لیف، هر مسل فایبر وګورئ، دا هم د دې سپینو خطونو په واسطه احاطه شوی. دا هر سپین خط چې تاو شوی د دې عضلې لیف نه، دا د اندومیزیم په نامه یادیږي، اندومیزیم. نو دا وګورئ، دا هغه پوښ ده چې یو مسل فایبر احاطه کړی، په دې منځ کې عضلې حجره وي، دلته هم عضلې حجره، دلته عضلې حجره. نو اندومیزیم یو عضلې حجره احاطه کوي، پیریمیزیم یو فاسیکل یا بنډل احاطه کوي، او ایپیمیزیم ټول عضلې احاطه کوي. لکه په دې شکل کې چې وګورئ، دا سپین پوښ دا ایپیمیزیم دی، دا ایپیمیزیم دی، وګورئ بنډ دا سپین پوښ بنډل احاطه کړی، پیریمیزیم دی، بنډل احاطه کړی، پیریمیزیم. او بیا مسل فایبر ده، عضلې حجره، دا چې کوم پوښ احاطه کړی ده په دې کې، دا د اندومیزیم په نامه یادیږي. او وګورئ چې د بنډلونو تر منځ مسافه کې، په دې ځایونو کې تاسو رګونه هم ګورئ چې رګونه همدا د ایپیمیزیم د لارانه ورځي، او بالاخره عضلې لیف ته رسیږي. د عضلې سکلیټي عضلاتو تعصیب، موتور اعصاب یا حرکي اعصاب د ایپیمیزیم ته، ایپیمیزیم نه ورداخلیږي. البته اعصاب د همغه ایپیمیزیم نه ورداخلیږي، خو په دوه ډوله دي، یو حسي، یو حرکي، چې په دې کې بیا خودکار رشتې دي. نو هر اعصاب درې برخې لري، حسي برخه، حرکي برخه، او خودکار برخه. د بدن مختلف عضلات د مختلفو عصبي رشتو په واسطه تعصیب شوي دي، چې د شمېر له نظره هم فرق لري، او د کار له نظره هم فرق لري. دا وګورئ چې کله چې د یوې عصبي حجرې نه دغه د پروسس اکسون راځي، مثلا دا د عضلې سره یو ځای کیږي، دا مسل فایبر دی، کله چې یو ځای کیږي نو په څو شعبو تقسیمیږي. همدغه ځای چې اکسون د عضلې حجرې سره یو ځای کیږي، دا د سینپس په نامه یادیږي، چې په عصبي سیستم کې مفصل لولو. راځو د سکلیټي عضلې حرکي تعصیب ته. وایي چې یو عصب حتی تر سلو پورې عضلې الیاف تعصیبوي، او د هر حرکي عضلې لیف موتور اینډ پلیټ چې موږ تاسو مخکې ولیده او وروسته به موږ ګورو، هغه لري چې دې ته میو نیورال جنکشن هم ورته وایي. کله چې دغه عصب حجرې ته نږدې شو، نو خپل یو پوخ چې میلین پوخ د هغه د لاسه ورکوي، او په څو شعبو باندې تقسیمیږي چې موږ په مخکېنی شکل کې ولیده. دې شکل کې وګورئ چې د عضلې حجرې سره د اکسون یو ځای کېدل راخي، دغه ساحه، دا ساحه سینپس ده، چې د دې عصب
او د دغه عضلې ترمنز د دا عضل دا سره چې ښکاري دا عضله د دوی ترمنز اړیکه ټینګوي چې د سینپس ساختمان موږ تاسې وروسته ګورو. په دې ځای کې دا سینپس نیورومسکولر جنکشن بلل کیږي. وګورئ دغه یو موتور یونټ دغه بسته ټول موتور یونټ بلل کیږي. دلته وګورئ په درې رنګونو باندې عصبي حجرې نیورونونه رسم کړي او په درې رنګونو باندې عضلي الیاف رسم کړي چې موږ ته دا خبره بیخي واضح شي. دا نیورون دا سور نیورون وګورئ دا چې راغلی دلته په درېو شعبو تقسیم شوی. هره شعبه یې یوې عضلې ته ورغلې دلته او په دې ځای کې. دا بل وګورئ نسبتا زیړ رنګه دا دا په درې شعبو دا هم تقسیم شوی او دا نسبتا نسواري رنګه دا وګورئ دا هم په دې دو شعبو تقسیم شوی. نو مکمل نیورونونه او عصبي الیاف دا د اکسونونو په واسطه د اعصابو په واسطه تقسیم شوي دي. دلته وګورئ حرکي نیورون ده موتور نیورون په شعبو تقسیم شوی او بیا عضلي الیاف دا عضلي الیاف دي دا عضلي الیاف یې تقسیم کړي دي. هر عضلي الیاف ته یو دانه اعصاب ورغلی ده دا بیا هماغه شکل ده د موتور نیورون د موتور یونټ راخي ګوره دا عضلي دي دا د سړي عضله ده ګوره دا عضلي لیف دی دا عضلات یوازې د هر یوې عضلي حجره ده مسل فایبر ده. رنګونه یې ځکه ورته پیبل ښودلي چې هلته موږ ته عصبه پېژني. ګوره دا د نیورون ده دا شین اکسون یې راغلی شنې حجرې تعصیب کړي او سوري سرې حجرې او دا موږ ته فقط موتور یونټ موږ ته راخي موتور یونټ هماغه شکلونه دي چې په مختلفو ډولونو مې تاسو سره وړي چې ښه په ذهن کې کښېني. وګورئ البته په دې کې یو اضافه خبره بله هم شته چې ګورئ دا نخا ده د نخا نه موتور برخه د نخا د قدام نه راوځي او حسي برخه دا حسي برخه ده. حسي برخه د خلف نه راوځي دلته یوه عقده لري چې کله معصاب لوسل بیا انشاءالله په هغه وخت کې به یې تشریح کړو. حسي عصبي الیاف په عضله کې په دوه ډولو دي. دغه اعصاب له عضلې نه منشا اخلي په دوو ترتیبو. یو نیورو مسکولر سپنډل ورته وایي نیورو مسکولر سپنډل چې په شکل کې تاسو ته ښیم دا د سپنډل په شکل د دوک په شکل یو ساختمان ده چې په عضله کې په طولاني شکل سره واقع ده او هغه عضلي برخه چې دا ساختمان پکې واقع ده هغه انترا فیوزل مسل فایبرس لري چې د اکسترا فیوزل مسل فایبرس په واسطه پوښ شوی ده چې په شکل کې به تاسو وګورئ. او بل یې نیورو ټینډینس اینډینګ ده چې دا د وتر نه یا د ټینډون نه منشا اخلي. دې ځای کې تاسو وګورئ دا ټینډون دی د دې ټینډون نه دغه عصبي حسي لیف منشا اخیستی د دې ځای نه منشا اخیستی او دا هماغه مسل سپنډل ده ګورئ دا مسل سپنډل ګورئ د دوک په شان دلته قطع شوی ده دا مسل سپنډل ده دا پوخ دی البته دا مسل سپنډل پوخ دی او دا خپل عضلات دي دا مسل سپنډل عضلات دي دې عضلات ته انترا فیوزل مسل فایبرز وي انترا فیوزل مسل فایبر او اکسترا فیوزل مسل فایبر. اکسترا فیوزل چې بهر دي او انترافیوزل چې دننه نه په دې کپسول کې دننه دي د کپسول نه بهر الیاف اکسترافیوزل او په کپسول کې دننه په دې مسل سپنډل کې دننه شې دي دا د انترافیوزل په نامه دي. د سکلیټ عضلاتو ترمیم
کچیر تخریب ډیر لګوي او بیرته ریجنریشن کی ازلی حجره کلکشن ته تخریب شي نو بیرته ریجنریشن پروسه جوړی نه خپل خپل ځان ته لمی خو که تخریب ډیر وي او بیا د منظم نش پروسه ترمیمی کچیر عصب او رګونه یوې ازلی ته تخریب شي هم ازله تخریب کی ازلی ته عصب او رګونه رسیږي نو د ازله هم تخریب کی او تخریب د نسج منظم په واسطه بیرته ترمیمیږي. خو وایي چې د سکلیټي عضلو د سارکولیما او د اندومیزیم ترمنځ ساتلایټ سیل وجود لري. موږ تاسو سارکولیما وپېژندله او اندومیزیم هم وپېژند. د اندومیزیم او سارکولیما ترمنځ د ساتلایټ سیل په نامه یو شمېر حجرې دي چې دا په حقیقت کې جنینی میوبلاست یعنې خامې حجرې دي. جنینی میوبلاستونه وایي د عضلې په ترمیم کې برخه اخلي. موږ د نن ورځ درس په همدې ځای پای ته ورسید. خدای مو مل شه.